مون خلق فکور کې دنه سوکار کوي نه خدای سره او چې کوم سړی خدای سره پکور کې کار کوي نو سونه پیدا خلق بد وي مړه د خدای غلاما کوا خدای سره خدمتونه او بیا بوډه ډېره خپه کیږي بوډه پیژنې د الک مور دې خورې ټماټر پرې کی یا لوګان او باټنګن دې پرې کی بوډه سوي زازا اوس کوا انا خدای خدای پزان سوارا کړه کوا سره ټماټر پرې کوا نو بوډه تا سره چې بدی بوډا پرې کول ا دې ير شو ا دې ير شو تا سره به خدمت نه کو عائشہ بی بی فرمائی دا مسئلے دا تخیم پدی بزان پویوے تش دارے چی ما تقریرو کو خمر اخلاص شوا دا مسئلے دا تاوے عائشہ بی بی فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی محنت اہلی ہی کور کے دن نبی دا خپلی بی بی سر خدمت کو چی احسان بے اوکو عرص بے غرز اللہ مر قسم پا خودے دا حضور پاک نزیات محبوب او نیاز بین شخصیت بلو جواب راکا او قسم دا اللہ پا ذات عائشہ بی بی ویزان لبے سپلے پا خپلا گنڈلا دا خوی خوان کئی کولی خشتا خوی خوان کئی دا خوی دکور کی خدی سارا کار کولو خدمت کون سبا دا خبر خوان دا وردین یو بلا مسلم معلومی چی خاون دا خدی یو بلتا پنامم نو مغشتیش اے جابرہ نبی علیہ السلام یا عائشہ تو یا عائشہ اے اسما اے خدیجے نمونا غشتیش او زمون پا وطن که خلق خذ تنم نالی او نخذ خاون تنم نالی علی وطا خاون تا اے وی اے دیکھو آراش اے اے ایسی اے وطا اے ایسا شید نم وطا لکن او کده نمشری لالا وطا گناہ ندا کن یار واللہ که گناہ گناہ ندا تاسو بایسو ہن ناشناو لگی دا او خذی تا سوی جینے واتا وی او کدا او یو شکا نا نو بیا مورتا جینے وی بیا مورتا جینے وی نو آیا بابا تا وی میں دا جینے واتا اوی وایو واتا میں ولی واتا جینے وی ما تا وی شیخ سیب کتا تا بڑے دا خو ما تا جینے دا وی میں تا وہ گٹلا دا بانا وایا نو مخلے او که خدا دا مشرعی بابو واتا وای اسمانا ندا استلا دا من دخل دیو سری دا خاون دیو خد دا خاون نم رحمت اللہ او خد خو سادگانی رحمت اللہ دا خاون نم یہ سلام بے گردو السلام علیکم دا وڑو پلارا یا بے السلام علیکم دا وڑو پلارا جو دی دا سوے نکنوی رحمت اللہ خو می دا خاون نم دنو بدا دا ینو میلو دا شریعت کین اغشتے شے ہے ابا بکرین یا عمر خدی بوتا نم اغشت اس بدیت پکے نشت نم اخلاوات او کنو مثلا دیر بدی نو خلق دی مشری سلوتا سوکوتا لالا جیوی او سوکوتا گل جیوی او سوکوتا کوکو جیوی او سوکوتا دادا جیوی ادی واتا وائی کن بدن نا موجزہ ستا وائی قرآن شریف والی لویا موجزہ دا او دا موجزے مقصد سدے او بیا سنا سوائیو دو خبری دا دی مدرسے مطالق نو ٹولی با سلور خبریش رونو موجزہ دیتا وائی جی دا پیغمبر نداسی او کار سادر شی جی اگا دا اقل نوچتی اقل اغیتا نرسی دیتا موجزہ وائی لکا حضرت موسیٰ علیہ السلام با کونٹے و غردولا او اجدہا خامار بتے جوڑ شی اس اقل دا بالکل نمانی کونٹیل لرگی شیرے دا غینا مارسنگ جو لے گی یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام با ملی تاوی وی قوم بیزن اللہ نو ملی با جمدیشو گردے دا با خبر بیکولے دیتا موجزہ وی اقل دا نمانی چی ملی دی واپس جمدیشی پا دی دنیا کی او بیا دی گردی او بیا دی خپل خبریم کئی او خپل یوی او چاری او زمیدارنیم کئی دا دا اقل نو چت شیرے رونو دیتا موجزہ میں لکھے گی موجزہ وطولی ہوئی موجزہ مانا آجزہ کون کے مخلوق آجزہ کلی دی دا دی مثال سکنش قائم ہو لی اور موجزہ دا پیغمبر دا پیغمبریں دلیلی
لکه یو مثال دل در کوم. حضور پاک یو دل تشریف فرماو او یو بانډی سی راغی. نبی علیہ السلام د ایمان دعوت ورکو. بانډی سی و تویستا دلیل سده. گوره رونو نبوت او پیغمبری ډیر اوچت شی دی، دلیل مضبوط غواړي. قانون داده چې دعوه څنګه دلیل باغسی، دعوه پټی نه د دلیل بهم راکوټی، دعوه لویه د دلیل بهم لوی وي. پیغمبری او نبوت دا لویه دعوه ده، نو دلیل مضبوط او لیق غواړي. او پیغمبری او نبوت دا نقلی شی دی، دا عقل نه بار شی دی. عقل یې نه مني، دا به په نقل ثابتیږي. مونږ ته پته نشته چې کوم سړی د پیغمبرۍ قابل و، او الله ته پته وه چې موسی علیه السلام قابل و پیغمبرۍ ورکړه. الله ته پته وه چې عیسی علیه السلام قابل و، او الله ته پته وه چې زموږ ښکلی مبارک پیغمبر د دې لایق و چې پیغمبرۍ ورته میلو شي، نو پیغمبرۍ ولا خدای پاک ورکړه. الله یعلم حیث یجعل رسالته، الله وی دا ما ته پته ده چې پیغمبري چاله ورکول پکار دي، دیکې ستا عقل کار نه کوي. نو پیغمبري دا دعوه شوه رڼو، دیکې عقل کار نه کوي، دا د الله د طرف نه ده. نو معجزې دلیل دی هغې کې عقل کار نه کوي، دا هم د الله د طرف نه شو. نو بانډیسی ته وی مسلمان شاه، هغه وی ستا د پیغمبرۍ څه دلیل دی؟ حضور پاکو فرمایل وی که دونې دې غونچک ته اشاره وکم او دې د ځمکې له راشي، او بیا ورته اشاره وکم خپل ځای له لاړ شي، اوبه منې؟ هغه وی بالکل. نبی علیه السلام غونچک ته اشاره وکړه، غونچک ځمکې له راغی، بیا ورته اشاره وکړه واپس خپل ځای له لاړ. بانډیسی کلمې شهادت ویل مسلمان، دا دلیل شو. یو څو مثالونه در تخیم کې خبره مو ذهن کې کلکه شي. حجۃ الوداع په موقع حضور پاک له یو ښځه راغله په مکه شریفه کې. دا ښځه د یمن د صنعا قبیلې وه. د دې ښځې یو ماشوم بچی پیدا شو، نو نبی علیه السلام له غیږ کې راوړه. وی دا الله رسوله دې ماشوم له تحنیک وکا ګوټي وته وایي. یو ماشوم چې کله پیدا شي، نو خلک یو عالم له یو کجوره یوسي، نو هغه عالم یې په خوله کې اوچوپي، نو کجوره د ماشوم په خوله کې کیږي، نو ماشوم یې اوروي. نو لومبې د ماشوم د خېټې ته د یو عالم لاړې لاړې شي. دا مستحب دي ښه. صحابه به هم داسې کول. عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه په مکې د هجرت نه مدینې د هجرت نه فورا پس په مدینه کې پیدا شو، نو نبی علیہ السلام لے راوستا. نو حضور پاک کجورا خلق مبارک کی والا، او بیاد عبداللہ ابن زبیر پا خلق کی خودا، نو عبداللہ ابن زبیر اکجورا اورا والا. نو لنبید عبداللہ ابن زبیر خیٹی تا در رسول اللہ مبارک لاری ور داخل شب، دا غد برکت. استاسو تمویم کالک پیدا شو کجینے پیدا شی، نو یو کجور یو عالم لے گئے، کجوره نی چوارا والا لگه، نو اب اب خلکی اوچوپی اوچوپی، نو بیا به ماشوم لپا خلکی که ده، نو ماشوم خو خوک شی روی، نو دا دی ماشوم ده خیط تبا لنبی دا غا عالم لال وردن نشی دا برکت تا پارا. خو گوار خیال کوه که دا کجوره نسواری ملاله یو نسه، چه کم ملا نسوار که چه غلی یو نسه، تبا وی چه برکت به خیٹی تا لانشی، او دا آغا خیٹی تبا دا خیش کو یاد چار تا دی نسوار لانشی. دا خیال ساته دا سی ملالی او سی چه نسوار نکن. اگا ما شمی راوز نه حضور پاک تا محامخ کی خون، وی دا اللہ رسولا دا ما شم پیدا شوی دی و تحنیک گوٹی والا پا خلک کین کجورا و سراو. در اون بیر روزی ماشوم در یو دو دره گینٹو ماشومو، نو داس ماشوم خسترگی پتی خبری کم زیکویلیش، جرام چه کئی پتی نیگونده که استرگی پتی چه سنگی اوالا رونو. حضور پاک مبارک ماشوم تا وین وی بچه ما پیجنی، و صحابه حیران دی داس ماشوم تا بسنگ دا خبره کئی وی بچه ما پیجنی. ماشوم زر استرگی او غانوالی، او یشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک عبد الله و رسوله، دا دی خبری گوی کم چه اللہ یاو دی، او دا گویم کم چه تا دا اللہ مقرب بنده و مقرب پیغمبره.
ماشوم گور پوٹے نئی رکوٹے خبری شو روکلے اما شوم چکل الویشو دا صنعا دا یمنو نو خلقو بوتا برکت صنعاوے دیتا رونو موجزاوے. یو بل مثالم دا تویم چی خبرم ذہن کی پورک لکش غزو خندق پا موقع پا مدینہ منورا دا لسو ذرو لخکر راگے حضور پاک صحابو سر مشورہ اکلا مشورہ پا دیر آلہ چی دا مدینی یو زی منتخب کول تا ویو خندقو کنو دا زی انتخابو شو جبل سلع یو غرد دا غی خواہ کی نبی علیہ السلام و تا پخپلو چوکا مبارکا کر خراخ کلا صحابا لگیا دی خندق کنائی لوی جور خندق چی دا دشمن برا شی دا خندق نخو پوری و تین شی نو بار با دی رئی امون بے پکانو غشولو زیبا چی کل خندق کنو یو کلک از مکا پکی رویت ترلا خلق و تا کانی وی چیتان واصل که دا کلک از مکا یو کلک از مکا رویتا یو صحابی راغی نبی علیہ السلام تا وی دا اللہ رسول هازیه کدیتون عرضت فی الخندق خندق کی یو سخت از مکا رویتا یو چیتان رویتا وی انا نازل انشاءاللہ وی که دا اللہ خوخ چیزن زرکو زیگا رونو گوره دی حدیث نلیری مسئلی معلومی گی دا تا یو یو یم چی بی پیش یو مسئلہ دا معلومی گی چی کلم دشمن پچا عملہ کی باید چی مسلمانان مشورہ ہوگی دا دی حضور پاک مبارک دا صحابہ سر مشورہ ہوگلا دیم دا معلومی گی چی خپلہ دفاع کولش دا دفاعی خندق کنے او اسباب استعمالول دا دا توکل سر منافی ندی دا دا اسباب استعمالی بیا چه کل مرگرو تا سخت پیخش مشر تا رجوع پا کار دا دا ایدویم حضور پاک تا رجوع کر وی سیب سخت کاری پا کی روید وی زدر کزیگم انشاءاللہ دا معلومی گی چه او کار که دا مستقبل نو پاگی که با انشاءاللہ باوی چه راگی راکوشو حضرت جابر رضی اللہ عنہ ہوئی وی چه حضور پاک تا میو کتر اللہ میڈیر خپش وی دا دی مخنے دا لوگی دا نخی معلومی دے اوگیو نبی علیہ السلام او بطنو معصوبن بی حجرن خیٹا باندے کانے تلنے دا لوگی دا دل دا لاس بندہ چی اوگی شے و خیٹے دل کئی نو کانے تلنے دا لوگی دا دل دا لاس پا خیٹا مبارک کانے تلنے ایر میرا خوابش مشر چی بندہ ہوئی نی او اگر تا تکلیفی کشران خوابا کیگی لمی خوابشو خو نبی علیہ السلام مبارک راگی نو فا اخذ المعوال گنتری واغشتا اکانی تاو درید او بسم اللہ ہوئے او چی سنگی گنتری رو برولا نو پلومبی غزار باندی دریم ایسا کانی لکا دا شکو لاندو بید یا ورناتی اچتا جوان بی دوبارہ گنتری اچتا کلو بسم اللہ ہوئے نو پا دویم غزار بلا دریم ایسا کانی لکا دا شکو لاندو بید رناتی اچتا شوان دریم غزار ورکو بسم اللہ ہوئے باقی سکانم لکا دا شگولان دیو بیدا اور انا تے پورتا شوا درے موجیزی دل ترونو خکارا شوا یو خدا چی پا درے غزارونو آگت کانی لکا دا شگولان دیو بیدا دا موجیز دا اور دویم درے رناگانی تیو چت شوا حضور پاکو فرمائل وی پا دی یو رلارا تا خدای یمنو خوا پا بل شام او پا بل فارس دا مدینین پا زرگونو ملا علاقی لریوینی دا بلا موجز شوا او یو دریم اشارتن موجزت معلوم شوا جدا مومت با اللہ دے علاقو ترسی او رسید غزار سر بسم اللہ ویل دامت معلوم شوا جابر سبو چی می پکی دا لوگی نخیولی دے نماتی جادتو گوختی دا اللہ رسول کورتا زم دینا معلومی گی چی سفر کی او سلی کورتا دی مشر نبی جادت وانے وی چی کورتا لارم خدی تمو یا خدی رأیتو بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خمسا شدیدا حضور پاک کے میں دا لوگی نخیو لی دلے سخ اوگی دے ما فی ذالک سبرون خدی ٹنگی دل گران دل میں دل کئی کہ حضور پاک دم رہوگی دے العند کے شیعن صدا سرشتا خدی میں نور خو جابر سے نشتا خو یو ساع اربشی سا پاربے کی درینی میں کلوتا ون او دا غا لگ غن دا غا چیلنگلے بچے دا ورغمی پوٹے دا چیلے بچے نور سنشتا وی میں چی خط دا اربشی میں چن کا اونوان گا او دا چیلے دا بچے لالوم وی خد میں گا اونو میں چن کل
او ما د چيله هغه بچي لاله کړ سرمن مې ته وستا وخه مې ټوکړې کړه او کټوي کې مې واچول اور مې پسې بل کړ چې ما تر سو کار خلاصو خدمې مزګاره شوی دین دام معلومیږي چې خزه سره خاون پکور کې دنه خدمت او کارم کول شي نو خدمې فارغه شو او غوړې واغګل او مې چنه کړل او ما هم کټوي باندې کړه وی چې راتلم نو خضر آتا وی اے جابرا گواری نبی علیہ السلام تو آیا چی زان سر یو کس یا دو دری را ولی زیاد گواری رانا ولی گواری که زیاد را وستل او بشر میگو دین دام معلومی گی چی خوراک لگ دے لگ خلق را گوانا او چی خوراک دیری بیا دیرو تو آیا ویچرا لم نبی علیہ السلام تمید اللہ رسولا تو عیمون لی لکشان خوراک تے فقم انتا و نفران و سلاسط معاکا یا اتد و دریزان سرکا دیرنا وی سشی دی پخ کلی دی اللہ رسولا یا سا یعنی درینیم کلور بشم اولا کلی او دا چیلے یا وڑا بچنگلے دا میلالا کلی دا معلومی گی چی ملمد کوربنا تا پوس کولی شی جسا دی پخ کلی دی اسے ناغدا سے چھے پخکڑی جا غستا طبیعت برابر نی دا غب تاوانو شیو کلو بیو شیو تا بیو نخورے دا تپوس کولی شی وی دا شیر نبی علیہ السلام او فرمائل کثیر طیبون دا خوڑیر شیر او آلا شیر دا تی دلتے او بلا مسئلہ معلومی گی چی دا پردی خوراک بسیپت کے او دیر باویں لگ باوتا نوے وی دیر شیر او آلا شیر او گوری مونگ خلق دا پردی خوراک سپت نکو چاچے دوڑے وعدہ کلی میں خیلہ نکلی آگوے دا غریب دولا کو درے لکا تاوان شوی او چے تاسو دوڑے اخرے و بار روزے اللہ نو چے ٹوخ کئی نو کنزل ایج دا دبخدے بی خوباسا ڈلے پکے چولو ڈل ابلوی مرے رالا خراب اکڑا دا سے با پتالو کی با حرف حلقی بم پتالو کی با مرے رالا خراب اکڑا ابلوی ما تا خو پکے تش پا اڈو کی پنجرہ پراتا ہوں سو کئی ما تا سرون پراتا ہوں سو کئی ما تا چیمڑے پراتے ہیں سو کئی ما تا پانڈے پراتا ہوں ابلوی مرا سخارو جی پا کسی رالا وقت ضائع کر تا دا سے دا سیکرٹری سے بچے چی وقت ضائع شد او دا خبر اگا سو کئی چی خیزان دا فیموس پی موکڑی غا خون کی ڈکی وے دا ڈکی والے وے زان دیر اس پیموس پیمو کا خیٹ دن پینزگا زمخ کی روانہ دا او خبر کے نا گناہ دا گورے نا روا دیو نا جائز دی چی کین آستی اڑن بے نوڑے دیو چا تکلا او پکے ڈلو ڈل سوکا چی پرو جو کے رشتہ ہوا ہے سوکای گریس سو پکے گریس سو پا سارو پا لگے کیا چاہی پا ریڑا کیا او کپا دے کیا چاہی نا گناہ خبرش بس من بین اولای دی واقع چه خراب ورا پاسه دی با نخری ولی که سو کوئی نار پایتی شو جی اس بد ایمانو گورم چه کور تلال چه و کور اخری زان خودی پورا نینے کلی دی نماره دی زان کلی دی او دو دسماتی زیتا مندوا دا گناه دا اے رسول اللہ مبارک سپتو گورا حضرت انس فرمائی رضی اللہ عنہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یزم زواقا دا سکی دا شی بدی چتم ندی بیدی دا حرامو بیوی ان اشتہاہ وکلہو وفی روایت ان حبہ وکلہو یو شی بے خوخو خونا بے و ان کریہو ترکہو کبے نو خوخ نبے خونا خلاصا جو یو شی دی خوخی خورا کدی نی خوخ مخورا کدی تی پریز دی واپس رازا نو نخری والی کے دا خوراک بد بنوائے نن نپس خان دا ناشکری دا خوراک اللہ خپکے گئے دیکھو اخی خوراک نہیں وہاں پس را دا او چاہ غرہ توی دا وادہ میں دا زوی روڑے میں سنگا وا نو کپا گٹو لورو بروجو کے دا لدہ میخے لرے چولی کن نو موتوے دیر آلا وا دیر مزیدار وا سیب دیر خشتا وا او دیر زیادتا وا اغریب بسونا خوش آلش اللہ بم خوش آلش یو بلا مسلم دا تاویم گواری بے دعوت پردے دوڑے لیلال نشے دام دیر لوی گناہ دا حضور پاک فرمائی ویچی سوک بغیر دعوت نا پردے دوڑے لیلال نو دخل سارقا و خرج مغیرا وی غل ورنہ دا وٹوٹا کتی واپس رہو گا غلا دیو کلو ڈاکا دیو آچو نا گناہ دا دیر خلق پدی ودونو کی بے دعوت وردن نکی
او اکثر دا ماشومان بچی نی دا دا سکول نه چوٹی کی او والا خو دروازه کی ولاړی چې ډله زی دا په کیمیاس کی وردن نشی ټول کورسای د دوی نه ډکی شي دې ماشومانو ته چا ویلی چې هغه سړی ورته وی مرازا غریب مجرم دی خا ماشومان نه پرېدی نو ماشوم ته چا وی چې رازا او ښځو کې دا مصیبت دی چې په کندي کې وادي که نه نو د ښځې په هغه باجا بام خیلو کې چې چېرته لرې خپلی ام وله راغواړې راځه وی د کاکا د نوسي د زوی واده دی دنیا پې راغونډه شي درونو ګنا د قسم دی چې ناروا دی بېدعوت یو خبره ته بلم کوم دعوت قبلول څنګه دي سنت دي بعضې علما ورته واجب وي او یو ګورې ست دی په دې مسایل هم پوه یم یو ست دی ست ست جدا شی دی او دعوت جدا شی دی دعوت دا دی لکه ولی جان مولوی صاحب تا ته وایي چې زما له مدرسې دستاربندي د نازې به او بیا به وروسته ورپسې چیمس کې دا دعوت شو یا د سړي د زوی وادي یا د زوی سنت دی او یا مړی شوي او تا له دعوت درکړي چې ډوډۍ له منازې او ست دې ته وایي لکه زه په لاره روان یم او دغه د یو سړي له مخې له ورغلم او ما ته وایي چیس کې دا ست دی دا دعوت نه دی یو سړی د په لاره ورغلې ورته ډوډۍ خورې حالاتو ته وګوره که نږدې دوست یې ته م وته وږې او هغه هم زړه دی چې ته خورې نو ورځه او که نه ډوډۍ دې خوړلې ده یا وخت د ډوډۍ نه دی یا مس بل څه وزر دی نو بیا وایي خدای دې وبخښه ورته وایي دولی دو نیمې درې بجې دي او یو سړی بجلی تلی ده او بار راوتلې ځان ته لمن وایي ګرمي شوې ده ښځه یې مودره او بچي مودره ډوډۍ خلاصه ده او تا ته وله مخې له ورلې او تا ته ست وکړ چې ډوډۍ خورې نو ورته وایي خدای دې وبخښه ډوډۍ کم ده اوس خلاصه شوې ده ښځه یې ودره او بچي ودري ګرمي ده بس وایي خدای دې وبخښه دا طریقه ده او که هغه راته وایي ډوډۍ خورې او ته وایي وبه خورو کنه راځه کوم ځای کېنو دا ګناه ده داسې به نه کي اپښتانه یو ټکې وایي اپښتانه وایي وایي یو په ست ښه ښکاري بل په نه خوراک ښه ښکاري هلکه دا متل م یاد دی په ست ځکه ښه ښکاري چې د بل مسلمان عزت یې وکړه په نه خوراک دا خو دعوت نه دی یو مثال در کوم چې تاسو پیش کله چې صحابه مدینې منورې ته هجرت وکړه نو نبی علیہ السلام د یو مهاجر او د انصاری په منځ کې رورولی جوړ کړه یو انصاری د حضرت سعد ابن الربیع رضی الله تعالی عنہ او یو مهاجر د عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنہ دا دواړه رونه کړل دا ستارور شو نو سعد ابن ربیع عبدالرحمن ابن عوف ته وایي وایي ته خو زما رور شوې که نه وایي راځه زما مال دی چې درسره غوټ نیم کوم او زما دوه ښځې دي نو کور ته دې درنه کوم چې کومه دې پکې خوښه شوه نو ګوته پکې ده نو زه به هغې له طلاق ورکړم چې عدت یې تیر شي تا ته به یې په نکاح کړم دې ته څه ویلې کېږي ست عزت یې والا وکړه اوس د دا مطلب خو نه شو چې ښه ده راځه چې دا مالم نیم کو اوس که موږ ته چا داسې وي ماشاءالله چې مالم درسره نیموم او دوه مې ښځې دي یو پکې خوښه که چې تا ته طلاقه کړم زه به ورته وایم ماشاءالله راځه نه نه داسې معنه کې او ته څه وایي وایي بارک الله فی اهلک و مالک وایي خدای دې ستا په ښځه او اهل او مال کې برکت واچي دلونی علی سوق بازار راته خای مال تجارت چل نه دي بازار یې وته خو تجارت یې شروع کړه خدای مال ورک چې مال یې ورک سورہ دې پسې وعده وکړه حضور پاک په مخه ورغی دا وعده څه نښې نښانې وې پې مهیم عبدالرحمن دا څه شی دی وی تزوجتم راته من الانصار وی انصارو کې مو خده په نکاح غشتې ده ګوره ولیمه دې کړې ده نه اولم ولو بشات زما رونو دا ستو هغه وته دوا وکړه نو تاته م چې څوک ستو کې دوا وتل زمونږ د شیخ شهید مولانا سنجان صاحب رحمت الله نه هغه فرمایل یو سړی چاته وی چې تورې بس کو کشنې بس کو دا ګوره ټیزن ست دی ست هم دی خو ټیزن هم دی د کشنې خو خلک هغه وخت کې څکي چې ډوډۍ خوړلې وایي تورې بس کو کشنې بس کو هغه ورته ویل اول به تورې وسکو نو بیا به ورپسې ډوډۍ وخورو نو بیا به ورپسې شنې وسکو
نو ست بم پا طریقہ کے بای سڑی وی چه نس کی زیم چه نری تی مخ کی کخو خبر اخلاس دا جو دوڑے نخوری نو ستم چه که لگ پا طریقہ کون او دی بلم نری پکار چه فوراً قبول کی یو سڑی دا دریاب نا یو گارو بل بل گارو دیو لده کور روڑه رالا نو میاند که خوی غرسی نو نو پولیستا نکیسته نو بل مرگری لعواز ورکا وی مرگری روڑه خوری مطلب خداو چه ست میو که اسخا پوری غاند او پولو کیسته خوشتا نا اغسر شناز و اغیو پلساو او پیرا سور شو او دی غال را غی خدا یا پلار خورا پس را پوری ور چه سنگ را غی وی کمزه که نما اگو تیزا ما پدا خلکی نا جتا تا پی ما صد کو دل تکین نو گورا دا شریعت خلاف کار شو کن تا تا پدر اس پیره چا اگه غریب لخو یو سکلک راغ لنے ایلا دا اگه کی گی او تا تا ستو کو باس و اللہ دیو بخا غیر میرا بانی اب ہم خوش آلی جستام کارو شو باہر کے حضور پاک مبارک سفرمائیں کسیرون بیر شیده طویبون آلا شیده رونو اللہ دی مونگ دا رسول اللہ مبارک دا سنت و تابعدار کی ہدا آگا دا سنت و تابعدار شو دا مونگ دا پارا اللہ آگا دا ہدایت رانا را لے گنے دا او دا ہدایت ستونی مونگ لرا لے گنے ہر سب اٹکش دیر شیدے وانا شیدے وی جابیرا دا شابا خدی تا دیوا چلا اولن پیلے کئی او تم لا کٹوے مک گزاو دا درلم او مخ مبارک دا سوانا آوازیو که یا اهل الخندق اے خندق والا ان جابر انسان آسورا جابر دعوت کرنے فحی حلم بکم شاب ازر رازے ٹول را روان شو چارے بیلچے وغنگو نبی علیہ السلام تے مخکد جابر سیب کورتنا خذے پیشو اے جابر اتا تمان نبی چی دو درے کسانو حضور پاک راول تو ٹول دنیا رانا دا بس چل کہوں شیخو لگ دے فعلاللہو بکا کذا و کذا خدے دے دا سکا خدے دے دا سکا خدا و تا پا بدوشو تا تا مانے بچے لگ رہا والا وی خدے چی تا سویلیو او تا مانویلی دے جابیرا دا دی گرن امتالی تا با تیرا خدے دا سکا دا سکا تا تا مانے بچے حضور پاک سر دو درے کا سر آوالا وی خدے مانو تا ویلی دی وی بس ٹکتا یہ نبی علیہ السلام مبارک را گ قسم دی رسول اللہ مبارک پکی دا برکت دواکلا او خپلی لاری مبارکی پکی توکلا او کٹوے کم دا برکت دواکلا او خپلی لاری مبارکی پکی توکلا رونو صحابہ اغا مخلوق دے کہ دا چاخیٹو تا دا دوالو جہانو دا مبارک سردار لاری مبارکی ور داخلی شو دوڑے پا خول شروش ویدان لمرگری پخدا بلاناوانا دوڑے بیرانرولی پتنونو پا سر اگدا او نبی علیہ السلام مبارک پا خپل و مبارک اللہ سنو میدہ کول او دا قسم سے باندے نا پا کاسا بے غوخ و خوروار آغشتل دا پاسا بے پیچو یو ڈالا براتلا خونا بے غٹ لوخی پیدا کلے او بلا بطل یو براتلا و بلا بطل ٹول پی مالش جابر سیب نچاتا پوسو کو وی کم کانو وی سمر صحابہ پی مالشو وی الفن زر کسانو زر دا موجزش او بیا سوئیں وی لوکانو میاتا الفن لکفاہم وی که یو لکوی غم پی ملیدن ولی وی ان عجیننا لطقبضو کما ہوا وی زمان اول اغسی پخیدل چی پلنبی وقی سنگو یو نولای کما نشوا او کٹویم اغسی جو شیدل یو قطرق وخم پکی کما نشوا دیتر انو سوی لکی گی موجودا یو خبر بلم ذہن کی واچھا موجزہ دا چانہ سادی لیگی دا پیغمبرنا پوزی پوزی چانہ سادی لیگی او دا یو نیک سڑینا چے دا اقلنا بار یو کار سادر شو اگی تا کرامت وی او کدا یو بیلمازا نا جادوگر بیلمازا بریتو والا گر خریدینا دا اقلنا بار یو کار سادر شو اگی تا سحر وی بی بعدی خلقی تاسو گورے پا اور دا پاس گردی بعضی خلقی تاسو گورے پا خلقی دا بلب دا ششے چی یو خوریے سوک چال پا خیٹا منڈی دا کرامت ندی سڑی گر خرین لینے سڑی بیل مانزا دے سڑی دا
دروغ جن دے دیتا کرامت نہ وہ جادو ہوتا ہے دیکھیے دا سحر نظر بندی ار سچ ہوتا ہے زمون پدے وطن کے ابل رواج مشتا بعد وقت یہ سڑی ایکسیڈنٹ کی دی پکے بچ نو اخبار لکی وی پلان کی ایکسیڈنٹ کو اور معجزانہ طور پر بال بال بچ گیا او کہتے دے تپوسو کہ مرگری ایکسیڈنٹ تے او کہ بچ شے یا رجی او معجزہ وانو بوتل تا پیغمبر کدو تا پیغمبر دا ولی الفاظ استعمالی گی دیکھ تشبیحات او تعویلات مکوا معجزہ تا پیغمبر نسا دے دا واجد خدا پا پدل بچ نو معجزہ تا پیغمبر نسا دے رہی اوت برا شو درے میں خبر رہا معجزے معنی مثالوں میں در کل اور مقصد میں پیک لے اس راشا قرآن شریف لا کہ قرآن شریف دا حضور پاک پا معجزات کے لئے معجزہ والے رب العالمین اعلان کرے دیں قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا وہ کدا ٹول انسانان او پیریان یوزیش او دا قرآن شریف پشان قرآن جوڑول غواڑی نیشی جوڑول اگر سے فصاحت بلاغت تیر شو قومن و واقعات در وستنو قومن دا دنیا دا عقبا دا دنیا نظام زندگی اور دا طول جہان دا انسانانو انفرادی اجتماعی نظام او سڑی ملشی میراث و احکامات و قصاص و دیت ارس پکشت فصاحت و بلاغت دا چیلنج شو چا قرآن جوڑ نکلش حالانکہ چی دا آیت نازلی دا مکی دے نو طول قرآن دے وقت کے نازلن صحیح سنا دلا دویم حکم راغی فاتو بی عشر سور مفتریات زیادہ لس سورتوں پشان جوڑ کی دیسے منکلش بیاو ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتو بسورت من مثلی ودو شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین یو رکوٹی سورت سورت کوثر برابر جوڑ کے ہم جوڑ نکلش فاتو بحدیث مثلی راغی نا ولی قرآن موجدہ دو دا موجدہ مثل سوک نشی جوڑ گئی خبر خلاص دا یوش دو ایم آورا رون یا وفد راگی دا نجران نبی علیہ السلام تکیل حضور پاک و تا دا قرآن شریف تلاوتو کا چی تلاوتی او کب اغیب آوری دا دسترگونے اوخ کی روانش وی دا عیسایانو جللی قرآن وی ویزا سمیعو ما اندلی لیک ترا آعیو لهم تفیدو من الدم معرفو